لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنا ویدونکو د ژوند لارې د خپرونې مینهوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د سرور کائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت. رسول الله صلی الله علیه و سلم دوه ویشتم نصیحت دا دی چې تاسو په ایمان کې اخلاص پیدا کړئ. کله چې الله رب العزت په وحدانیت باندې اقرار وکړ، د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم رسالت مو ومنل، نو په خپل دې ایمان کې تاسو اخلاص پیدا کړئ. حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه فرمایي، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه یمن ته ولیږدم، نو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي، اذ الله رسوله ما ته یو نصیحت وکړه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته ویلي، اخلص فی دینک یکفیک العمل القلیل، په خپل دین کې اخلاص پیدا کړه نو لږ عمل هم تاته بس دی. ځکه ډېر کم عمل چې په هغه کې اخلاص وي هغه د الله لپاره وي، انسان الله ته نږدې کوي. او ډېر لوی عمل چې په هغه کې اخلاص نه وي، په هغه کې د الله رضا نه وي، هغه د الله لپاره نه وي، نو هغه انسان د الله نه نور لرې کوي. نو قدرمنو اورېدونکو، مسلمانانو وروڼو او خویندو، هر عبادت چې تاسو کوئ په هغه کې اخلاص پیدا کړئ، خاص د الله لپاره یې وکړئ. که تاسو روژه نیسئ، که تاسو لمونځونه کوئ، همدارنګه که نفلي عبادتونه کوئ، د ستاسو یوازینی مقصد دې په هغه کې صرف د الله رضا وي. چې الله درنه راضي شي، نو بیا څه مشکل مسلمان لپاره پاتې شي. همدارنګه حضرت ثوبان رضی الله تعالی عنه فرمایي، چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلي چې رسول الله به فرمایل، طوبا للمخلصین اولئک مصابیح الهدى تنجلی عنهم کل فتنه السلما. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به فرمایل، مخلصینو ته دې مبارک وي، دا هغه خلک دي چې د هدایت ډیوې دي، په دوی سره هره توره فتنه ښکاره ښکاره کېږي. یعنی هغه تورې فتنې چې پرتې دي، کله چې مخلصین لاړ شي هلته، هغه تورې فتنې به الله له هغه ځای نه پورته کوي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه الا السحر. ډېر روژهداران دي چې د هغو د روژې نه دې لپاره کوم ثواب نشته الا جوع، مګر چې ګېډه یې وږي ده، ځکه هغه په خپل عمل کې اخلاص نه لري، د روژې آداب نه مراتوي. همدارنګه رسول الله وایي، ډېر داسې کسان دي چې هغوی به ټوله شپه رڼه کوي په عبادت باندې، خو هغوی لپاره کوم اجر ثواب نشته الا سحر، مګر دا چې هغوی بې خوبه دي، ستړي دي، ځکه چې هغو کې اخلاص نشته، هغوی کې صداقت نشته، هغوی د خپل عمل د الله لپاره نه کوي، بلکې هغوی په خپل عمل کې ریا ته ځای ورکړی. او په کوم عمل کې چې اخلاص نه وي، کوم عمل چې د الله رضا لپاره نه وي، هغه د الله رب العزت په دربار کې منظور نه دی، هغه مردود دی. ځکه حضرت ابو اسامه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل، ان الله عز وجل لا يقبل من العمل الا ما كان خالصا يبتغي به وجهه. بشك الله رب العزت لإخلاص فرته هيتس عمل قبلوي، أو يوازي هذا عمل قبلوي شي يوازي ده الله رب العزت لرزال فاروي. نقدر من وابركمكو كنك عمل كوي تاسي فهاقكي ده الله رب العزت رزال تزاي ورقري، يعني يوازي ناي هدف يستاسو ده الله رزال. زمن زنی ورونه ود په مکې مکرمه کې، هغوی به د ورځې څلور پنځه عمرې کولې، حتی د زنو نه به فرضي جمعې په محرم شریف
پاتیوی او چې کله به اتاقونو ته راغلل یو بل ته به ویلې چې تا څو عمرې را وړي او هم څو عمرې را وړي تا څو توافونه کړي او ما څو توافونه کړي زما توصیه هغو ته دا وه چې تاسو صرف په ورځ کې یو تواف وکړئ په اخلاص یې وکړئ د هغه لسو عمرونه شل عمرونه چې په ورځ کې کوئ چې په هغه کې ستاسو نور اولیا وي دا یو تواف ډېر بهتره دی ځکه د مسلم حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله د ستاسو جسمونو ته هم نه ګوري الله رب العزت د ستاسو صورتونو ته هم نه ګوري الله ستاسو مالونو ته هم نه ګوري بل ینظر الی قلوبکم الله ستاسو زړه ته ګوري ستاسو زړونو ته ګوري چې آیا ستاسو په زړه کې اخلاص شته که نه شته ستاسې په زړونو کې د الله رضا پرته ده او که نه ده پرته اوچته ځواني ښه صورت او ډېر مال الله څخه هېڅ کوم ارزښت نه لري بس الله د ستاسو زړونو ته ګوري چې آیا هغه عمل چې ته کوې په دې کې د اخلاص شته او که نه شته نو راشئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحت ومنو چې هغه موږ ته وایي چې تاسو په خپلو عملونو او په خپلو ایمان کې اخلاص ته ځای ورکړئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درویشتم نصیحت هغه دا دی چې د یو حاجت پر وخت دا عمل هغه عمل به اوس رسول الله موږ ته بیانوي په حدیثو کې بیان شو حضرت عبدالله ابن اوفا رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې الله او یا بنده ته کوم ضرورت لري هغه ته په کار ده چې ښه اودس وکړي او د اودس نه وروسته دوه رکعته لمونځ وکړي بیا د الله رب العزت حمد الصلاة وایي د هغه نه وروسته په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود ووایي او د هغه نه وروسته دا دعا ووایي الله رب العزت به یې هغه مشکل ورته حل کړي هغه دعا دا ده لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين رواه الترمذي الله رتب الهيت معبود نشتا هذا حليم أو سخي ذات دي الله پاک دي دلوي عرش رب دي ټولې ستاینې الله سره دي چې د ټولې نړۍ پالونکی دی ای الله زه د ستا د رحمت او مغفرت اسباب غواړم د هرې نیکې ګټې او د هرې ګناه سلامتي غواړم زما ټولې ګناه یې وبښه ټول سختي یې ټولې سختي راڅخه لرې کړه زما هغو اړتیاوو ته چې تر پرې خوښ یې ځانګړې پاملرنه وکړه او ته چې تر هر چا رحم کوونکی ذات یې تاسو ته هم قدرمنو اورېدونکو مسلمانانو وروڼه او خویندو که مشکل پېښ وي ډېر په اخلاص سره اودس وکړئ راشئ په مانځه ودرېږئ دوه رکعته لمانځه نه وروسته د الله حمد الثنا بیان کړئ د هغه نه وروسته په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درود ووایئ او دغه دعا چې ما تاسو ته ولوستله دا دعا وګورئ الله ربالعزت به ستاسو مشکل درته حل کړي که ستاسو مشکل بنده ته وي او که ستاسو مشکل الله ته وي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څلېرویشتم نصیحت هغه دا دی چې د نفس له فتنو ځان وساتئ حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل درې کسان داسې دي چې الله ربالعزت به هغوی سره د قیامت په ورځ خبرې نه کوي الله رب العزت به هغوی ته په نظر د رحمت هم نه ګوري او الله رب العزت به دوی د ګناهونو هم نه پاکوي او دیو لپاره به سخت عذاب وي صحابه و کرام وویلي چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا خبره موږ واورېدله نو موږ پوښتنه وکړه چې خابو و خسرو من هم یا رسول الله دوی خو هلاک شول دوی خو تباه شول دا څوک دي ای د الله رسوله چې د آخرت ورځ به الله ورسره خبرې نه کوي الله به په نظر د رحمت هم ورته نه ګوري الله به یې پاکوي نه او دوی لپاره به سخت عذاب وي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي چې په دیو کې اولینی کس مسبل دی مسبل هغه چا ته ویل کېږي چې هغه د کبر او د غرور د وجې نه د خپل پایڅې د خپل
ځانګړې توګه په مانځه کې، ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی چې الله رب العزت د مصبین لمونځ نه قبلوي. دا د نفس فتنه ده چې تا په کبر و غرور کې اچوي چې د کبر د وجې نه د خپل پایڅې راښکته کړي او د خپلو بجلکو راښکته وي. البته دا زموږ د ورونو دپاره نه، د خویندو دپاره. دویم کس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معرفي کوي هغه منان دی. منان هغه څوک دی چې چا سره یې څه احسان کړي وي، څه نیکي کړي وي، او په هغه ځای کې هغه ته د هغه یادونه کوي، په هغه باندې د خپل احسان اچوي. دا د نفس فتنه ده. عمل باید الله رضا لپاره وي. هر هغه چا سره چې تا په یو مشکل کې مرسته وکړه، د هغه اجر ثواب د الله نه غواړه. چا سره دې چې کومک کړی، په هغه باندې خپل احسان واچوه. او درېیم کس هغه دی چې هغه په خپل مال باندې د دروغو قسم خوري. یو کتاب یې راوړی خپل دوکان ته په 10 روپۍ باندې، چې کله هغه ته اخیستونکی یا مشتری راشي، نو هغه ته وایي چې قسم په خدای دا کتاب ما په 12 روپۍ باندې اخیستی دی. دا د نفس فتنه ده چې د مال محبت یې د دې په زړه کې واچوه، تر څو چې دې ته اړ شي چې په خپل مال باندې د دروغو قسم وخوري. نو دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نصیحت دی موږ ته چې تاسې د نفس له فتنو څخه ځان وساتئ. هغه شی چې تاسې په فتنو کې اچوئ، د هغې نه تاسو اجتناب وکړئ. په ځانګړې توګه دغه درې کسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې موږ ته بیان کړل، باید د هغه نه په جدي توګه باندې موږ ځانونه وساتو. همدارنګه حضرت جابر بن عبدالله انصاری د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ځان له ظلمه وساتئ، ځکه چې ظلم د قیامت په ورځ ستوري تیارې وي. له بخل ځان وساتئ، ځکه بخل تر تاسو وړاندې خلک حلال کړل. همدې بخل هغوی دې ته چمتو کړل چې د خلکو وینې توی کړي او حرام شوي شیان حلال وګڼي. همدارنګه حضرت جندب رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې د بل عیب ښکاره کړي، الله رب العزت به د ده عیب ښکاره کړي، او څوک چې ریا وکړي، الله به هم له ده سره هغسې معامله وکړي. که د عیب ښکاره کول دي، که ریا کول دي، همدارنګه که بخل او که ظلم دي، دا ټول د نفس دي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا نصیحت کوي چې تاسو د نفس د فتنو نه ځانونه وساتئ. نو که غواړئ قدرمنو اورېدونکو چې د دنیا او د آخرت ژوند مو ښایسته وي، راشئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم دې نصیحتونو ته ډېر په خلاص غوږ باندې غوږ کېږدئ، تر څو چې الله رب العزت عزت د دنیا او آخرت موږ ته نصیب کړي. نور به موږ خود یوې دمې قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 15 نصیحت. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وایي چې تاسې د سورة اخلاص ډېر زیات تلاوت کوئ. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو د سورة بقرې آخري آیتونه ډېر لولئ. لله ما فی السماوات و ما فی الارض و ان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله فیغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء. آمن الرسول نواقه تر عین آخره پورې رسول الله وایي چې دغه آیتونه تاسې ډېر لولئ. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو آیت الکرسی د هر فرض منځ وروسته او د خوب په وخت کې لولئ. حضرت معاذ رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ویل چا چې پوره نسواری قل هو الله وویله، نو الله رب العزت به هغه ته په جنت کې یوه ماڼۍ جوړوي. چا چې دا سواري په اخلاص سره د زړه نه سورة اخلاص یعنی قل هو الله ولوستله، الله رب العزت به هغه ته په جنت کې یوه ماڼۍ جوړوي. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه وفرمایل ان الله رسوله
بیا خو به نو زموږ ماڼۍ په جنت کې ډېرې زیاتې وي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې الله رب العزت ډېروونکی او پاک دی، دا د بنده په لاس کې نه دي، هغه الله درکوي او الله رب العزت ستا د هغې چې کمښت نشته. همدارنګه حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان الله ختم سورة البقره بآیتین اعطانیهما من کنزه الذي تحت العرش فتعلموهن وعلموهن نساءكم وأبناءكم فإنهما صلاة وقرآن ودعاء. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې الله رب العزت ما ته د سورة البقرې وروستني آیتونه تر عرش لاندې خزانې څخه راکړي دي، نو هغه زده کړئ او خپلو ماشومانو او میرمنو ته یې ورزده کړئ، ځکه چې دا هم قرآن دی او هم لمونځ دی او هم دعا ده. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت دی. د دې پر ځای چې د ستاسې اولادونه او ستاسې ښځې کښېني، شپې د خپل وخت په یو عبث شي باندې تېر کړي، یا نن ورځ د سریالونو په کتلو باندې تېر کړي، کښېنوئ هغوی هغوی ته د سورة بقرې آخري درې آیتونه ور یاد کړئ، یا دوه آیتونه هغو ته یاد کړئ، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د آیتونه الله رب العزت ما ته د هغې خزانې نه راکړي چې هغه د عرش لاندې دي، نو خپله یې یاد کړئ، د خپلو ښځو ته یې وروښئ او د خپلو اولادونو ته یې وروښئ، ځکه هم دا لمونځ دی هم قرآن دی او هم دعا ده. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسې آیت الکرسی ولئ، ځکه د آیت الکرسی د لوستونکي او د جنت ترمنځ صرف مرګ حائل دی. هغه څوک چې تل لپاره د فرض لمانځنه وروسته آیت الکرسی لولي، چې کله مري په خپل قبر کې به د جنت نښې نښانې او برکات ویني. او رسول الله فرمایي څوک چې آیت الکرسی شپې لولي، الله رب عزت به هغه د شیطان نه ساتي. بخاري د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه یو لوی حدیث را نقل کړی، هغه فرمایي حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په هغه مال باندې پیرهدار ودرولم چې هغه د زکات مالونه راټول شوي ول. نو شپې یو سړی راغی او د دغه مالونه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه پرې مقرر کړی وم ساتونکي د دین اغلا کوله، نو هغه کس ما ونیو او دا مې ورته ویل چې زه تا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیایم. هغه راته ډېرې زاري وکړي او دا یې راته ویل چې ضرورت لرم، ماشومان هم لرم او ډېر مجبور یم، ما پرېږده بیا به دا کار نه کوم. هغه کس ما خوشي سهار رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته راغلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویل چې د شپې بندي دې څه کړه. ما ورته ویلي د الله رسوله، هغه د ځان او د ماشومانو اړتیاوې راته بیان کړې، زما په هغه باندې زړه وسوځېده او خوشې مې کړه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته ویلي نه، هغه تا ته دروغ ویلي دي، هغه به ډېر ژر بېرته راشي. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي زه په دې باوري شوم چې هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا سره سم هرومرو بېرته راځي او د دې ځای نه اغلا کوي. زه بیا دلته ویښ ولاړ وم چې بیا دغه کس راغی، د شیانو په خوړلو یې شروع وکړه او د ځان سره یې هم خوړه وچې ویسي. هغه ما بیا ونیو او دا مې ورته ویل چې زه به دې دعوه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخامخ ولولم. هغه بیا راته زاریانې شروع کړې، راته ویلې چې ما خوشې کړه، مجبور یم، ماشومان هم لرم، بندوار به زه نه راځم. ابو هریره فرمایي چې زما بیا پرې زړه وسوځېد، خوشې مې کړه. سهار بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلم. رسول الله راته وویل ای ابو هریره، د تېرې شپې بندي دې څه کړه؟ ما رسول الله ته ویلې هغه د خپل ځان او ماشومانو د ضرورت یادونه وکړه، زما په هغه باندې زړه وسوځېده او خوشې مې کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویلې نه، هغه تا ته دروغ ویلي دي، بیا به راشي. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه په درېیم وار پیره ولاړ وم چې هغه کس بیا راغی او د خوراکي توکو په وړلو باندې شروع وکړه، هغه ما ونیوه.
باندې هرومر رسول الله ته ورمنل دا دریام او مستنی وار دی خو څو وارې تا ویلې چې زه به بیا نه راځم خو ته بیا راغلې هغه کس بیا راته ویلې ابوهریره فرمایي ما خوشیې کړه زه به داسې کلمې در وښیم چې د هغو په وسیله به الله ربالعزت تا ته ګټه ورسوي ابوهریره فرمایي چې ما ورته ویلې هغه کومې کلمې دي هغه راته ویل کله چې ته خپلې بسترې ته ورشې نو آیت الکرسی ووایه د الله ربالعزت لخوا به یو ساتونکی درته وټاکل شي تر سهاره به دې د شیطان نه وساتي شیطان به تا ته نه نږدې کېږي ابوهریره وایي چې دا سړی ما خوشیې کړه سهار چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس ته راغلم رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته ویلې چې د شپې بندي دې څه شو ما ویلې د الله رسوله هغه له خپل ګمان سره سم ما ته یو څو کلمې راوښودلې چې د هغو په ذریعه به الله ربالعزت ما ته ګټه رسوي رسول الله راته ویلې هغه کومې کلمې دي ما وویل چې هغه ما ته وویل کله چې ته ویده کېږې نو ته آیت الکرسی ولوله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ده كلمات ما تروح او دایره ته ویلې چې په دې سره به الله ربالعزت تا ته یو ساتونکی مقرر کړي او تر سهاره به هېڅکله شیطان درته رانشي نو رسول اکرم وفرمایل هغه تا ته رښتیا ویلي خو په خپله دروغجن دی یا رسول الله راته ویلې ابوهریره آیا ته پوهېږې چې دا درې شپې له چا سره ته خبرې کوي او څوک نیسې ما ویلې نه رسول الله راته ویلې هغه شیطان دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت هم دی چې تاسو که آیت الکرسی ولولئ الله رب العزت به تر سهاره پورې تاسو د شیطان د حملاتو نه ساتي او په حفظ و امن کې به تاسو ژوند کوئ نن راشئ قدرمنو اورېدونکو چې ډېر په خلاصو غوږونو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحتونو ته غوږ شو او وایولو په دې کې به زموږ د دنیا او د آخرت کامیابي وي نو قدرمنو اورېدونکو دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم پاتې ژوند د نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب